د افغانستان پرځول شوی ولسمشر محمد اشرف غني له یو اوږدمهاله چوپتیا او د افغانستان له سقوط وروسته د لومړي ځل لپاره د نظام د سقوط په اړه خبرې وکړې. ښاغلي غني بي بي سي راډیو سره په تازه مرکه کې د هغې ورځې په اړه وویل چې په ماسپښین یې دې له هېواد څخه ووت. په سلامونو مو هرکلی کوم د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. پام مو راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو، که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره درسره اف جی نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. ښاغلي غني د جمهوریت د سقوط د عواملو په اړه خپل لیدلوری څرګند کړ او د اګست پر 15مه یې له افغانستان څخه د خپلې ناڅاپي وتنې دفاع وکړه. د افغانستان پرځول شوی ولسمشر محمد اشرف غني د کابل د سقوط پر مهال خبر نه وم چې چیرې ځو، خو د الوتکې له پورته کېدو وروسته پوه شوم چې افغانستان پرېږدو. دی زیاتوي، د هغې ورځې په سهار مې داسې هېڅ ذهن کې نه راتلل چې ماسپښین به له هېواد څخه وځم. موږ ته یې خبر راکړی چې د حقاني ډله ژمنه کړې چې کابل ته په ننوځي، خو 2 ساعته وروسته داسې نه له ما وغوښتل شول چې همکارانو ته مې د ملي امنیت د سلاکار په شمول اجازه ورکړم چې له هېواد ووځي. زه منتظر وم څو چې دفاع وزیر بسم الله محمدي خان راته زنګ وهو او ویې ویل هر څه رنګ شوي دي. د هغه وخت و چې غوښتل مې دفاع وزارت ته ولاړ شم. 15 دقیقې منتظر وم خو موټر رانغی. د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو، دا و زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.